السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران پختانو د نیو ویډیو سره عزت سره مخاطب ام درباز خان د لیست په حواله به خبره کو چې هغه په 2010 کې او په 2011 کې کم فلمونه کلیو او هغه کې سو اویلیبل دي سوري لشي د فلمونو په باکس افس باندې څنګه کامیابی حاصله کړې و. نور د شاهد خان چې څومره لیستو د یو کال یا د جهانگیر خان چې څومره کم لیستو د یو کال هغه ستاسو سره ما شریک کړی دي. لسٹ آف ارباز خان په دغه باندې نن خبرې کوو. ویډیو فرو وګورئ, چینل چانی سبسکرائب کړئ, چینل سبسکرائب کړئ او د ګنټې نشان ورسره وګورئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت وخت ملاوي. خرازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو. د ارباز خان د لسټ په حواله هیسټري آف پښتو فلم کې هم دا راځي. د 2010 او د 2011 په حواله به خبره کوو چې آیا په 2010 کې ارباز خان څومره فلمونه کړي او په 2011 کې څومره فلمونه کړي دي, سو اویلیبل دي, ریلیز شوي دي او کم په سینما دي. نو ورځو ویډیو طرف ته چې په هغه کې ډېر زیات بهترین فلمونه دي. چې یو د 2010 د 11 سپتمبر یو فلم و جال, چې دا په یوټیوب کې موجود دی, چې ډېر زیات یو ښه سبجیکټ دا جبگل او د ارباز خان ډېر زیات یو ښه سبجیکټ دی, یو اعلی سټوري ده. بل طرف ته د 2010 بل یو ښه فلم زړګي وار خطا نشي, چې دا په باکس آفس باندې ایوریج ثابت شوی, لکه نه تاوان کلی و نه دغه فلم ګټه کلی وه. بل طرف ته په 17 نومبر په 2010 کې دغه فلم شوی زورور, چې دا هم اویلیبل دی په یوټیوب کې موجود دی. تاسو شی کته چې دغه یو بهترین سټوري ده, یو ښه سټوري ده. په باکس آفس د دغه رپورټ ډېر زیات او یو والا راغلی. د 2010 یو بل ښه فلم د لیاقت علی خان په ډایرکشن کې مال جواب راکه, چې دا هم اویلیبل دی, چې ډېر زیات یو کلاسیکل سټوري ده او د جهانگیر خان د ایز هیرو فلم دی د ارباز خان سره. بل طرف ته په 8 اپریل 2011 کې د ډایرکټر بای ارباز خان یو فلم شوی او جوش, چې ډېر زیات کامیاب ترین فلم و دغه لانه دی ریلیز. بل طرف ته په 30 اگست 2011 کې یو فلم شوی چې د نسیم خان په ډایرکشن کې شوی, دغه فلم شغلې, چې دغه یو اعلی یو معیاري سټوري ده او په باکس آفس باندې دغه فلم سوپر هټ کامیابی حاصل کړې وه. بل طرف ته 30 اگست خبره مونږ وکړو 2011 چې د ارباز خان په ډایرکشن کې یو بل کامیاب فلم بازیګر, چې دا هم لا د وصفوري نه دی ریلیز, ډېر زیات یو والا سټوري ده او ډېر زیات سوپر هټ کامیابی دغه فلم هم حاصله کړې وه. بل طرف ته د ارباز خان په ډایرکشن کې یو بل فلم چې په 7 نومبر 2011 کې دغه شوی, انګار, چې ډېرو کتونکو به دا فلمونه په سینما کتلي, چې څنګه فلمونه دي او دغه وخت د فلمونو څومره څنګه ګانې به وي. رحیم شاه, نازی اقبال, شاه سوار, ډېر زیات یو والا میوزیک به دغه ګانو کې, د سټوري نه به هم ښې جوړې دي. بل طرف ته پړانګ بنه چیړي, چې د 2011 یو ښه فلم دغه هم, چې ډېره زیاته کامیابی دغه فلم هم حاصله کړې وه. چې په 2011 په لیست کې فلم نه دی ریلیز شوی د ارباز خان, او په 2010 په لیست کې چې کم دی یو دوا او درې فلمونه د 2010 په لیست کې ریلیز شوي دي. نو ټوټل د حساب د دوو کالو کې ارباز خان په دوه کال کې 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 نه فلمونه, یعنی په 2010 او په 11 کې ارباز خان کړی دي, چې ډېر زیات ښه سبجیکټ, ښه سټوري ني. او زموږ کوشش هم دی چې په دې باندې مونږ خبرې وکړو, کوم فلمونه چې نه ریلیز شوي او زاړی, نو دغه پروډوسر ته, هغه ډایرکټر ته مونږ دغه غوښتنه وکړو چې یاره کم فلمونه د 2010 د 2011 فلمونه دي. 13-14 سال دغه فلمونه وشو, 15 کال روان دی او د اوسه پورې دغه لانه دی ریلیز. نو پلیز مهرباني وکړئ دغه زاړه فلمونه تاسو ریلیز کړئ. او دا کله نه چې هیسټری آف پښتو فلم مونږ سټارټ کړی ده, نو مونږ ته پکې ډېرې زیاتې ښې ښې کامیابۍ نه میلاو شوي دي. د کتونکو سره هم شریک کړي دي دا و د ارباز خان په حواله د 2010 او د 11 لیست. نو ټوټل د دوو کالو د ارباز خان لیست تاسو سره مې شریک کړو, چې په هغه کې 3-4 فلمونه غالبا ریلیز شوي دي او نور لا تر اوسه پورې په سینماګانو پاته کې اکثر اپډیټس راشي په هغه کې لګي. هغه یو څو خبرې ستاسو سره مې شریک کړې. عثمان راکوي اجازه تلوي. الله په امان.